دا یادولو شوق تر واټنه پوری نه محدودیږي. د اتصالات انټرنیټي کڅوړې څخه نړۍ مننه. اوس د اتصالات 15 جی بی انټرنیټي کڅوړه په 899 افغانۍ تر لاسه کړئ او تل په لیکه کې اوسئ. د ګډون لپاره په پیغام پاڼه کې 15 جی بی ولیکئ او 3888 ته یې واستوئ. د 15 جی بی انټرنیټ څخه د ورځې لخوا او د 10 جی بی انټرنیټ څخه د نیمې شپې له 12 بجو څخه د سهار تر 8 بجو ګټه واخلئ. اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی.